اخلاق د دوی غوندې کیږي. نن په افغاني جامعه کې یا په ټول اسلامي هیوادونو کې خپل اسلامي وطني او کلتوري لباسونه نن په پتلونونو په نیکټایګانو باندې بدل دي که نه. ته ورسه عربي نړۍ ته لاړ سه ځوان نسل ټول د کوبای پتلون سره ده. نن ټوله نیکټایي دی د مسلمانانو په غاړه باندې پرته ده. علت یې څوک ده؟ علت یې څوک ده؟ مسلمان امت په چا کې ځپل سوی ده؟ په تجارت کې. ګوري طالبانو اسلامي امت که بیرته خیر ده په دې راز فکر وکړي که اسلامي امت په تجارت کې واک بیرته له دوی نه واخلي. امریکا بیا په سعودي کې څه شی کوي چې تیل پې بند سو؟ د امریکې ټول اقتصاد د جنگ ماشین د جزیرة العرب د تیلو نه ده. که د جزیرة العربو د تیلو استخراج په دوی باندې بند سي امریکایان نور اقتصاد ودرېد. جنگ په چا باندې کیږي؟ په اقتصاد باندې کیږي. نن چې سعودیان وسله اخلي، نن چې دنیا کې کوم عربي مملکتونه د ځانونو دپاره وسله اخلي، هیڅ عربي مملکت غیر له صدام حسین رحمه الله نه بغیر ټول عربي نړۍ وسله د غربیانو نه اخلي. هغوی نه چې وسله واخلي هغوی ځان ته اقتصاد او تجارت پې قوي کړي، په اسلامي مملکتونو بمبار کوي. که ټوله اسلامي عربي نړۍ په دې باندې عزم وکړي چې موږ نور له چا نه وسله نه اخلو، له کفري نړۍ نه وسله نه اخلو، نو چې وسله ترې وانخلي خپله اختراعات وکړي نو د هغوی تجارت په ټپه ودرېد. نه تنها په وسله کې یو بل شی ماته وښیي چې له غربي نړۍ نه افغانستان ته اوس راځي. وایي طالبانو که نه یا له کفري نړۍ نه د چینایانو چې څومره شیان دي دا ټول موږ پې باندې بند کړو. دوی تجارت په ټپه ودرېده. نو دوی چې تجارت ودرېد اقتصادي کمزوری سو. چې اقتصادي کمزوری سو بیا امریکایان چې دومره جنګونه کوي بیا یې نسي کولی. د هر جنګ تر شا پورې څوک ده؟ په دنیا کې کوم مملکت ډېر ځواکمن مملکت ده چې تجارت یې په مخ باندې وي؟ هغه ډېر ځواکمن ده. نن تاسې فکر وکړئ طالبانو چینایان په ټوله دنیا کې اقتصاد کې ډېر په مخ دي. څوک هم دي ډېر پرمختګ هم ډېر لري. طالبانو نن داسې نادره ټکنالوژي لري چې امریکایان هم تر ډارېږي. بله زه د امریکایانو هغه فضا ته توغولې سپږمکۍ ونړوله که یې ونه نړوله. موږ نن اسلامي امت څنګه خلاصېدلی سو چې اسلامي امت امریکې نه داسې ځان خلاص کړو یا غربي نړۍ نه چې نور استعمار ونه کړي. تاسې خو خیر د طالبانو په دې فکر وکړئ ټول افریقا مستعمره ده. د فرانسې الجزایر او المغرب ټول د هغوی مستعمره ده. څوک د امریکایانو څوک د برتاویانو استعمار لاندې دی. علت یې څه ده؟ علت یې دا د طالبانو چې د هغوی په خپلو وطنونو کې مو د هغوی تجارتونو ته څوک ورکړی؟ جای مو ورکړی. که هغه تجارتونه مو چې دوی ته واک ورکړی هغه موږ واک لاندې راواخلو نو بیا دا دومره وسله چې غربي نړۍ جوړوي دا وسله ټوله پې بنده سي، اقتصادي صفر ته بیا برطانیه په چا بمبار نسي کولی، بیا فرانسه استعمار نسي کولی. چې په امریکې باندې استخراج د تیلو د سعودي بند سول بیا د دې نه بعد نور امریکایان په چا بمبار نسي کولی ځکه چې پیسې نه. مسکین ته ولې مسکین وایي؟ وایي د سکون نه ده. ولې سکون؟ ځکه جای په جای ناسته پیسې نه لري. چې پیسې نه لري نو چېرته به لاړ سي؟ چې پیسې در سره سي که نه کله به دوبۍ کې ګرځې، کله به هلمند کې، کله به قندار کې، کله به جل آباد کې، روزه به در باندې خوندوره تېرېږي که نه. څوک سړی ګرځوي؟ پیسې سړی ګرځوي. رښتیا وایي طالبانو دغه دردمن عالم چې کومه خبر کوي یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا انفسكم. اے اسلامی امت راویک سی تجارت ما پریگدی تجارت کئی کئی ون کئی ولا تقتلوا ممڑکوی نفسنموم. کچیرت تاسی تجارت خپل زوندو اسلام مرا زوندائک کچیرت مو تجارتو نک اسلام بمڑویم، اسلام به ذلیل وي، اسلام به د خاورې لاندې وي. نه پوهېږم ته دا فکر ولې لرې چې اسلام ژوندی ده؟ د مسجد نبوي د منبر نه غزې ته دعا نسي کېدلی. د بیت المقدس چې هغه مقدس جای ده چې د مسلمانانو اولینۍ قبله ده د بیت الله د منبر نه د غزې دپاره دعا نسي کېدلی. اسلام مړ بلې که اسلام ژوندی ده. ټول راز و علت چی دا ولا تقتلوا انفسکم ان الله. که چیرته مو تجارتونه را ژوندي کړل، استخراجونه خپل مسلمانانو خپل وکړل،
موږ لیتیم خپله راژوندي کړل. که ته وایې چې موږ لیتیم راژوندي کړل دوی موږ نه اخلي، دوی ورته ضرورت لري. که موږ د سعودي تیل په خپله راژوندي کړل طالبانو، سعودیانو خپله راژوندي کړل، که ته وایې خرڅېږي نه، غربي نړۍ تیل نه لري له موږ نه اخلي، د موږ تجارت په دوی سي، اقتصاد به د موږ پیاوړی سي. نو چې اقتصاد د موږ پیاوړی سو جنګ به هم د موږ پیاوړی کېږي که نه؟ جواب راکوي طالبانو. هسې به دودوګان ماته نه کېنه، ځکه موږ دې ته ضرورت لرو چې اسلامي امت بیرته خپل برم و خپل حالت ته ورسیږي. د خدای په خاطر باندې ټول عمر په مدارسو کې په لفظي تحقیقاتو باندې سو. ولې موږ نن اسلامي امت د بیت الله او د حرم نه د غزي مسلمانانو ته دعا نه سو کولی؟ تر دې نه لوی مظلومت د اسلامي امت کم حالت کې ده. نن موږ ټوله اسلامي امت مظلومان یو، د مظلومیت حالت سره مخ یو. چې کله اسلامي امت کې داعیان د دعوت خبرې کوي هغې باندې ټاپې لګوئ، وابیان یې پنجپیریان یې، ټول ژوند مو په لفظي تحقیقاتو په عباسیاتو باندې تیریږي. اسلامي امت به څوک راپورته کوي هغه حالت ته چې بیرته د غلبې په حالت کې سي، د جهاد صفونه مستحکم سي اسلامي امت. دا خو څه کوي چې دوی ونیسي بیرته اسلامي امت چې خپل وطنونو کې اسلام حاکم کې په څه شي باندې دوی واکمن وګرځېدلی سي. چې طالب ته خبرې کوي او بیان غوندې د نوي خبرې راویستلي دي، قرآن کې دا خبرې نه وي. د خدای په خاطر خبره تجارت ته ولا تقتلوا انفسکم تیمم ته خبره ځي. ولې هغه کېږي یو چې خبره کوي او د حد نه خبره کوي، خبره د تجارت ته وبې وی ولا تقتلوا انفسکم، حیات و ژوند مو د اسلام مه مړ کوئ، که درنه مړ سو کار مو خراب ده. نن اسلام مړ ده که ژوندی ده؟ تاسې ځان ته خوشحاله یې چې اسلام ژوندی ده، اسلام یې درنه مړ کړی ده. دی طالبانو علامه طنطاوي رحمه الله همدغه ننني درس کې 3 ځایه دا خبر ذکر کوي، الا فی الفرس والافغان والترک. په دې 3 امتونو کې اسلام ژوندی ده. الا فی الترک والفرس الا فی الافغان والترک والفرس. ایرانیانو کې نن اسلام ژوندی ده. طالبانو کو شیعتوب هم ده، خپل اسلام یې ژوندی ده ځکه شرکتونه یې د چا په لاس کې دي. نن په ایران هم دنیا کې د تیلو ډېر هغه ده. نن ایران ته چې موټر راځي، موټر نه ورته وایي، اتوموبیل اتوبوس ورته وایي. دا که نه تاسې ته به ایران معلومات وي. نن ایران ته چې هر نوی اختراع د کفري دنیا راځي طالبانو، نو هغوی مخکې له دې چې دلته ورته راسي اول څوک ورته ږدي؟ خپل نوم ورته ږدي، بیا وطن ته راځي. همداسې به تاسې به کوم یو ایران کې وخت نه یې تېر کړی طالبانو، معلومات به یې درته. ایران نن د ایران د تیل نو خو نن ایران کې که شیعتوب هم ده خو اسلام ده. طالبان هغه اسلام نن هلته واکمن ده. والافغان په افغانستان کې هم طالبان او په چا کې خدا هغه افغانستان ښیي طالبانو چې دی د نن نه 100 کاله مخته خبر کوي. هلته په 100 کاله مخته حکومتونو کې به نو چې کوم حکومت نو د انګلیس استعمار هلته ختم سوی. طالبانو انګلیس سره د استعمارو د مقابلې جهاد هلته روان و. هغه بل استعمار څه و؟ د انګلیس استعمار. دغه وخت خبرې دی کوي. و ترکان هم طالبانو، ځکه ترکان هم په صنعت کې هغه خلک دي چې الله عز وجل دوی ته پرمختګ نصیب کړی ده.